السلام علیکم پخیر اہلی ہر کلر عاشق پلو ٹولو مینوال پلو ٹولو دوستان تو زړه کومې زړه تل نوې مډ ډېر هر کله ماته وی شف احمد شیر او تاسو ګورې دي تم کې پروگرام د کوربا خوندونه زموږ د پروگرام مرستيال کوربا ریسټورانت نیر پولیس لائن مین جی ٹی روډ نو شیرا زموږ مرستيال دی او د غوی وینا دادا چې کوربا کور د میلمنو دی یعنی چې تاسو کوربا ریسټورانت راشه د دې ځای ښه خوراکونو نه د دې ځای ښه سرویسز نه او د دې ځای ښه ماحول نه ښه مزیدار لایټنګ نه چې دینو تاسو خوند غسل شي دلته بلا شي ویډیوز جوړول شي د خپل ملګرو سره دوستانو سره فاملی ممبر سره چې کله تاسو راشي وخت ساتل ته کې تیر کې اغه د خپل ژوند چې دینو یادګار ترين وخت چې دینو اغه هم جوړول شي او تاسو ته یقینا وچ دینو اغه کله په مستقبل کې اگر آیا دا وینو ماضی اغه وخت باندې تاسو ډیر زیات خي او تاسو ته وخت چې دینو اغه درکې حاجی ما یو خبره تاسو کول چې د کوربا کم وینا د دې کوربا کور د میلمنو دي نو اغه ملګری زمونږ اغه دوستانو ته چترته پورې اغوی دلته ویزټ نکړی او زل بیا تاسو مې تاسو کوربا ریسټورانت راشه او د دې ځای خوراکونو د دې ځای خ سرویسز نه پنځ دینو اغه واخلې او چې کم د تاسو وخت ساتي دینو اغه دلته بهترین چې دینو اغه تیر کې او ریسټورانت سا هوټل تا او هغه سره سره چې دینو کیف است تاسو مختلف زی او تاسو چې دینو نه خوندو نه خلې خو روایتي خوراکونه د هغه سره سره چاینیز کانټیننټل تای فود او ترکیش پلیټر چې کم د دې ځای مخه آیټمز کې راځي اغه یقینا ډیر زیات خوم دي او د چې تکله تاسو خوند واخلئ تاسو ته به ښه لګي نو راتللی شئ تاسو دلته کې زموږ د پروګرام چې څنګه فارمیټ ته چې پهله موږ څه کوو چې کچن طرف ته ځو کچن کې چې نو خپل راسپی تیارو د هغې نه پس زموږ راغلي ملګري میلمانه چې کمی دی هغوی سره خبره تره کوو د هغوی نه پوښتنه کوو چې په هغو باندې کوربا ریسټورانت څنګه ولګېدو نو همداسې به کوو چې پهله به ځو کچن ته زموږ نه منې راسپی چې نو هغه څه دي د هغې نه پس زموږ ریسټورانت کې چې کم دلته راغلي میلمانه دي که تاسو زه داسې یو وړي که غونې داسې جلک چې دی نو هغه درکمه ځي چې دا وګوري چې څومره ښه ماشاءالله ریسټورانت چینه نو هغه ډکته خپل او دلته کې ډیر شي ملګری چینه نو هغه لګي خپل خوراکونه کوي خپل کچن ته ځو دغه نه پس په بیا خپل ملګرو ته راځو چې دغه نه پوښتنه کو چې پاغو کوربا ریسټورانت څنګه ولګي کوربا ریسټورانت کې ارزه پرېسپیس کې تاسو ته مختلف چکم روایتي خوراکونه دی هغه خای ما تاسو ته باربیکیو کڑایانې او د سره سره چې نور کا چاینیز کانټیننټل یا ترکیش پلیټر چې نو هغه تاسو ته خایم ور سره سره سالاد چې نو هغه دلته کې ډیر دیات خو جوړیږي وسیم بای چې نو دا سالاد چې نو هغه جوړی عدالت کې زما سره غوړ ټول نمک کې کتا سو غوره نو سالاد پلیټر چې نو هغه پروت ته په دې سالاد پلیټر کې چې نو هغه سری چې رشین سالاد دے کچومر سالاد دے پاین اپل سالاد دے او دغه سره سره پروتین سالاد دے دا چې نو دا یو پلیټر چې نو هغه جوړ شوی دے دا چا جوړ کړ دا څنګه جوړیږي او دلته کې کولډ کچن کې چې نو نور سره جوړیږي هغه د پاره زمونږ شیف زمونږ خپل ګره وسیم بای زمونږ سره موجود دی السلام علیکم وعلیکم السلام جی وسیم بای څنګه یې خیر د خیر سر جی الحمدلله وسیم بای دلته کې زمونږ سره په سالاد کې کما کما ورایټی چې نو هغه موجود موږ سره سر د رشین سالاد دی کچومر سالاد دی چکن پاینې په سالاد دی دا جی او دین علاوه فریش سالم دی جی صحیح او جی او نو دا دری چې څلور فصلې چې زمون کم دي چې کنه نو دا زمونږه په مینیو کې مشي دا مطلب زمون ریګولر دی جی صحیح دا او اغه نه باوجود چې کم دي په دې بیټر کې چې کنه مختلف به موږ استعمالو جی دا ا پروتین سره دی دا چې کوم دي زمونږه دا موږ په دې کې څلور وټه استعمال کړی صحیح که چومر سره دی پکې چې رشین سره دی سر او چګن پاینیپل دی پروتین سره دی سر صحیح دا لکه مختلف ورایټي ان چې زمون سره پر ام جی سر دا د دې ټیسټ مختلف دی سر جی دا سمه یا صحیح دا نو ما ته چمچ پر اکی زب پلیټ کې کوم کوم دي او وڑا چمچ کوم ده ما تا غرا خوا خلا کنه نو ما ته ولا پته لګی جی چې د کې ټیسټ دی نو غو کو او یقینا د دې زی سالاد چې نو آغا خوم لګی دا لکه اوسو ګورې داغا پاین اپل سالاد چې نو آغا دې چې پدی کې پاین اپل چې نو آغا کټ شوی مایونیز او ملای او چکن هم پکې استعمال شوی چې چکن پاین اپل دې ها چکن پاین اپل دې دا چکن پاین اپل سالاد چې نو آغا دې او د سره
protein salad kis di shamla mirch te pakke pyaaz de pakke tomato de pakke ji aur kira de pakke ji chicken de pakke ji chicken de pakke ya mayonnaise de pakke cream de pakke sir aur sarv sa padik di changes da di jivde ke padik lemon aur salt aur sir ji aur black pepper istemal dekhi khanjane na ka aur da russian salad da russian salad russian salad de aur yakin in the pineapple salad khabar agamunga ko مزیدار یمی کوگ والے دیکھیے سر سر دا چکن چکن فلیور دے گا دا فائن ایپل اغم لکا خچ رہنو آگا دے مرسرا رشن سیلیٹ سی رہنو آگا دے کتا سو کور بارے سرون تر آدے نیاز ساتے سر افدان دے چیزل دے کتا سو روایتی پراکنو چی رہنو آگا ملا ویدلے شی بلکہ سیلیٹ وار کی یا کولڈ کچن کی جلتے کی مختلف قسم سیلیٹ دی دہی نم تاسو خوند غسل شي دغه سره سره مونږ سره دلته کې کیرو موجود دي په کولډ کچن کې او جی کیرو مونږ سره موجود دي هغه دلته کې کولډ کچن مونږ ملاوي کې دلته کې او اوکے لکه کولډ کچن کې زموږ سره کیر چي دینو کیر جی سره او سافټ ڈرنک خو ابیسلی چي دینو هغه پراتی خو سالاد بار چي دینو هغه کمپلیټ رین چي دینو هغه تاسو دلته کې ملاوي او بازو کات کتا سودا سے آرڈر کوي د سر سو په آرڈر باندې چي دینو مونږ سره چي دینو او سالاد بار کې جی مونږ سره کولډ ڈرنک سم دي سر جی او د کې مونږ سره لسی استعمال کی لسی مونږ مرکو جی لسی چي دینو خوګا لسی او درې قسم جی میټا پیکا اور منگا نمکین لسی ور کو وزرا وزرا میٹا پیکا او نمکین او نمکین یعنی خوگا دغه سره یو خدای چې اغا خوگا لسی یبل چ دینو اغا نه خوگا نمکینا دریم چ دینو اغا نمکین اغا نمکین اغا نمکین ډیر مننه خبر ثانک یو سر جی ثانک یو سر جی کوم جی تاسو سو کې جی تاسو کنجو ای کول غواړی تاسو کور وړه سون تراشه او د دې سه خصلات نه د دې سه فقرا کوم نه چینه نو اغا با پنچ دینو اغا اغه ستر دے ٹائم کی منگا دا کوربا کچن کی او کوسر استاد منگ سر السلام علیکم سلام جی کوسر بھائی سنگے شو کر دے سب جوڑو وائٹ چکن بھر دے وائٹ چکن کڑائی چلے نو منگا جوڑو دے دا پارا منگا چکن غست دے او مال کا پدی کچن نو واچے دل شلا او بے دے نہ پاس دے نو بیا نورم پدی کے بس جونا منگا اچھو جی او آئل چلے نو آئل مو اچھو لو او دغه سره سره چې دینو بیا پدې کې بنور سونه چې دینو هغه هم شامل دي ها دا وګ پدې کې اوچیږي او کدا پسند او که ګریبي وای ګریبي به په مزه ها ګریبي به مزیدار او جوړيږي پیاز چې دینو هغه هم پدې کې واچې دل شو تقریبا څومره پیاز وګ واچو یو پیاز وټه نیمه وټه برابر کې صحیح دی شین مرچ کې ادرک دا وګ پدې ټایم ور واچو ها وګوره شین مرچ کې ادرک چې دینو هغه هم پدې کې واچې دل شو اور ایلی ماچ تر اوسه پورې کم چکن کڑای چ دینو وائٹ والا جوړ کڑای یا مخړل دے اغه طریقې چ دینو اغه لگ مختلف وا هو د دې چ دینو د دې ماته مختلف چ دینو اغه لگی دا بتیز کو کرا دا بتیز اور باندې چ دینو اغه پکی 10 15 منٹ کے بچ دینو دا پکی کی او اغه نه پس دینو دا به تاسو وګورئ چ دې ښه مزیدار پنج دینو اغه برادی ها چکل دا اوس کلا پھپوک کی لگونی لیکن پس پمنگا پدی کس سے شامل ہے دیکھو بیا من کریم اچو ماستا بہت سارا کریم او ماستا با پکے اچو تقریبا کریم با پکے منگا سمرا اچو دا سنیم دبے ماست کریم با پکے نیم دبے کریم او ماستا او پین پکے اچو نہ پین اچو زکہ چمنگا دا کریم استعمال کریم استعمال ہا دا کریم استعمال کو نو زکہ منگا پدی کے پین اچو لگو نے داو کھائی ورتا دے چکل تیار چھ منگا باغم تا تو کھایو جی داو گورے پدی ٹائم کے چڑے نو دا دا ٹولو نمک کے کوسر بھائی سو کو چے چکن واغس تو پچکن کے چرے نو آغا او بھائی شامل کے یو منٹ کے گرئی ماں بے دہی نہ پس پاگے کے چرے نو دی تیل شامل کو تیل شامل اولو نہ پس پاگے کے پیاز تقریباً دو کچھی بھی آغا شامل شو اگے نہ پس بھی اشن مرچ کی پنزن اشپگ آغا واچے دل شو او ادرک ادرک سلائس کے کچھے بھی آغا شامل شو دا وہ پتی زور وانے پکی گی دا او بابا اوچی کی بے بدہ دے گریوی جوڑی گی بے بدہ گے نہ پس پدے کے نیم پیکٹ چرے نو آغا دا کریمو شامل گی او ماستر تقریبا ماستر ناز پو قدر ماستر پاو قدر ماستر چیرے نو آغا با پاکی شاملی گئے او بیتا سدا انجوائے کولے شے او یقین اندہ با دیر جات فن کئی چکلے دستا سو ٹیبل تا چیرے نو آغا او رسی داو گورے جی دا دے دا سمپل طریقہ دا تاسو جوڑا ولے شے او کتا سو جوڑا ول نو گوارے تاسو پر ریسٹورنٹ کے پڑل گوارے تا سو کور با ریسٹورنٹ ترا شے مین جی ٹی روڈ نیر پولیس لائن انو شہر کے دا ریسٹورنٹ دے او دا وائٹ کڑائی نا چیرے نو آغا فن واخلے وقت چیرے نو آغا شوے دے چی ترغی پورے بدا تیار شیو مونگا بسو کو چی مونگا بلار شو جی خپل کمنٹ سیکشن ته ونته کې زمونږ راغلي ملګری میلمانه دوستان چې کم دي د هغوی نه به کمنټ سکلو چې هغوی څه وایي د کوربا ریسټورنټ باره کې تھینک یو سو مچ مننه بھائی
فائنلی جی مونږه خپل کمنټ سیکشن ته راغو زمونږه راغلی میلمانه ملګری دغه نه پښتنه جی چې پاغو باندې کوربا رستورانت څنګه ولګېدو د دې ځای خوراک مبارک دی غوي سوینا دا یا د دې ځای ماحول مبارک السلام علیکم وعلیکم السلام ضرور می سنم دی احسان الله احسان الله بای د کم دن راغلی مونږ د پار هوتینا کم دن پار هوتینا پار هوتینا دا کم دی د مردان سایت ته مردان سایت ته صحیح ده نو په لار کې بلا شی رستورانت دی او دومره خخه او زی په زی باندې کوربا رستورانت ته ولې راغی بس د دې هغه پیزا او د دې هغه ځای صفت داسې شوی چې مونږ یې دلته راغو خاړو باندې ځل سره لوم بیا ځل نو څنګه چې تاسو کم فضا باره کې یا د دې ماحول په باره کې اورېدلې نو هغه ماحول څنګه دی ډېر مزیدار مزیدار دی یعنی سم اورېدلې هغه ټیک ما هغه شان ټیک او خوراک خو تاسو وو شروع کوو ما پنځه په منځ کې دغه خبره شروع کې او د ملګرو ولا ټول سره ختم کړو صحیح اخر ما تصویران وستل صحیح د لړیان ور سره ختم صحیح نو بارل خوراک لکه ځای کې ډېر مزیدار شروع کړم صحیح نو ملګرو تاسو به سوي جامونګه هغه ملګری چې کم پتاسو په ټي وي باندې ګورو چې هغه د کوربا رستورانت راشي او کنه بالکل راشي یو پیر وو ویني خامخا صحیح نو دوباره په خپل راځي مننه خوشاله اوسئ ثانک یو مننه جی السلام علیکم السلام علیکم وای سلام رور می سنوم دی تاجروپ بھائی تاسم ددی یو زین راغلی نو کوربا رستورانت تلو منی زل راغلی ها وسنګ دروانه ولګی بالکل مزیدار دا سب وای جی تاسو چې دا پدې خاص صدا سره خاص چیز د کمپنور رستورانت کې رستور سرویس خ دې ماحول خ دې او کنه خوراک خ دې سرویس هم خ دې خوراک هم صحیح دی او ماحول ماحول هم مزیدار خوشاله تاسو مې نه مهرباني مهرباني خوشاله اوسې او د دې رور می سنوم دی السلام علیکم سلام رور می سنوم دی رسول خان رسول خان جی رسول خان بھائی تاسو لمبنی زل غلی دلتا بس مون خو لومبی زل دی ملګرو خوښ کو چیرې د کوربا ته لور شو صحیح نو رالو کو پلار خو بلاش نو هر کو بلار ویلی نور ام دی صحیح مون دل ترالو انجوای مو کړم زار صحیح لگا خو کول انتظام دی خو پاکیزا صحیح ار یو شپ کړه زبرس ملایوی ها نو تاسو سوي جی چې کو اوس پاک لار کې کوم نور رسول دی غوینه خدی او کنه دغه نو خو په دې دی چې لکه انتظام تاسو وګوره کله کیمرې پر لانا باندې صحیح نو تاسو خپل په دې انتظام زبردست دی لکه تاسو وایي چې خدای انتظام زبردست دی خوراک بار کې بس وایي چې خوراک سره خوراک یو باندې مونږ لوي دل لاره مونږ لکه خو په دوله کې شي لکه زبردست دی صحیح نو تاسو نور خپل په وایي چې غوډه دل تراشي بالکل راضي دي لکه هر سړی ته دا دعوت ته راضي یو پیر راشي صحیح او مزه دیوالې دي مننه خوشاله اوسه جی خوشاله اوسه السلام علیکم وعلیکم السلام رول مسلم دی بلال تاسو د بنیزل کوربا رستورانت ته راغلی او جی بالکل څنګه پتا سو بنیزل څنګه ولګیدو نو زه هم ماشاءالله ډېر خپل زیاده او ډېر زبردست زیاده سیل زیاده صحیح او بل خوراک هم مزیدار دی ماشاءالله انتظام بالکل خپل انتظام دی صحیح او جی نو تاسو بس کم موږ نور عملګری دوستان دی او د بس وای چې وځل تر راشي او کنه بس را دي شي بالکل دی راشي یو زه ډېر خپل زیاده لکه ماحول ډېر زبردست ماحول دی صحیح او خوراک هم ارزان هم دی او مزیدار هم دی صحیح نن دعوت د چا د طرف نه نن خو زما طرف نه حاضر تاسو د طرف نه هغه نه باوجود هم د دوی په مخ باندې مسکا د دوی وجه د دې خوراک اسان نه ارزان دی نو بیا به ډیفینیټلی چیرې نو هغه بچی نه هغه عموما داسې چې کم بنده بیل ورکې کنه نو هغه لګونه موډ جوړي دا حقیقت ته ګوري هغه پرونو کې کبه دوستانو کې کبه فیملی ممبر کې سو کوم وي خو ستا مخ چیرې نو هغه خان نه پدی باندې خوشاله خبره ده بس دا یاران دي مرګري دي بس خوشاله وي بيجي هغه بل ملګری دا د تصویرانو لپاره د کیمرې د پاره زکه نو مونږ جی پړم نه جی دې دا پتا ها دا سن دا صحیح ده مننه بلال ډیر مننه خوشاله اوسې جی دې سره سره دې سایت ته بم چنه نو هغه بم راځو او زمونږه دې ملګری نه وکړه نو کوجی چې دې سنوم دا السلام علیکم وعلیکم السلام ارور می سنوم دې سردار حسین سردار حسین سردار حسین بھائی دا خل کو چتا استو ویلو جی چې نو خار کې کور به سن دې نو او خو دې نو تاسو هغه بار کې سوي چې خل وسنګ یو کنه یاره ماشاءالله ډیر مزیدار دې مونږ خو ډیر ګرځېدلې خو دا سه خوراک او دا سه هوټل مونږ نه دې بدلې ډیر مزیدار دی خوشاله یې تنا ډیر خوشاله دی لکه د سرویس بار کې تاسو وايي هغه خدای او کنه ماحول خدای یا خوراک تربيت ار یو سیز ډیر برابر دی جی خوشاله یې خوشاله یې جی بالکل مننه مننه او د دې رول می سنم دی صالح الدین سر صالح الدین ها جی نو څنګه پتا سو کوربا رستورانت لګې دو مزیدار دی جی او خوشاله یې او جی او بل ها تاسو پنجاب نه راغلی یې نه جی محمد آباد شو دا والی دغه سوي درو وای دا چې تاسو چوزیانو په شان د ښکارې لګلې دا څنګه نن زکه دا څه لکوي کنه نو څنګه تاسو وای چې خلک د کوربا رستورانت راشي او جی بالکل راشي یو پیره د خامخارش چکر دی ولګي او جی مننه خوشاله اوسې جی او د دې رول می سنوم دی عثمان جی عثمان بھائی تاسو به سوي جی
کوربا ریسٹورنٹ ته ولې راتلم ضروري دي زه خوراک بارا کې خبره کوئی قصه به سز بارا کې یا ماحول بارا کې د دې ماحول مخ زبردستي سکیورټي حساب کتاب او زه یو پیر مخ کیم راغلم او اوس می دا دویم پیر ده نو خوراک مخ زبردستي نور حساب کتاب مخ مزیدار دي خ زبردست او چې څوک نی راغلی هغه یو پیر خام خارش تاسو یې خلګو چې دغه راشي بالکل دی راشي خوشاله تاسو بالکل خوشاله مننه جی ډیره مننه تاسو خپل خوراک انجوای کوي مونږ دلته کې راغلی س نور ملګری ملمانه دوستان دا غوښ سره خبره کو چې هغه یې باندې کوربا ریسټورانت څنګه و زمږه سره خاص ملګری سره دوستان چې دغه غراغلی د ټیبل باندې خبره ډیر مزیدار او دلچسپ چې دغه غراوانی دي خو پښتنه پتن پهل دا کوجی چې د کم زنه راغلی السلام علیکم درو سلام علیکم زما فاروق نوم ده جی جی ا د چوکی عمرز کړي د کم زنه چوکی عمرز چوکی عمرز د پبي سایډ ها ها هغه سایډ نه راغلی ټیشن سره خواږی کله پلار کې بلا شه ریسټورنټ دی کوربا ریسټورنټ ته ولی راغلی داونه وای چې بلځه کې زین او ذکر او نه جی مسله داسې و چې مونږ یو بلځه ته لاړو آلته رشو نو دای په وجه زمونږ دی مرګري وی چې آلته بلاړ شو په عزت پکې نو نو مو ته دا به تر خبره چړې به سیم ورګي او ټیم هم ځای کې نو راځي ته خشته ځکه چې بکینو پروګرام کار څنګه وی کوله کفند کی صحیح نو څنګه تاسو باندې کوربا ریسټورنټ څنګه ولګیدو یاره ډیر زبردست او اسی غناستم پکې خوان کوي صحیح سړی پکې څه کینی صحیح ابیا وروړې خوراک پکې خود به خود او به څه چیرې نو هغه کوي ها خبر مونږه کو د دې سرویس باره کې خوراک تاسو خو یا مخاله ټرای کړئ د کچ سوپ تاسو یا خپلې نو یقینا هغه خو به نه براته شبل شي چې څنګه دې او سرویس باره کې یا د دې ماحول باره کې راته وایي چې یو ماحول ډیر زبردست ماحول دی صحیح او الحمدلله لکه زل تدریز الله تعالی راغلی ما خلک پاک ماحول له شته ماحول له صفه ماحول له صحیح او بس الله دې کامیاب کی نو خوراک مطلب دا خده چې دینه مخ کې تاسو راغلی تاسو ټرای کړی جی بالکل خوراک خره چې خوراک خنه مې بلی ونی جوړ تر صحیح مننه مننه جزاک الله جی او د دې رول مې سنوم دې وسیم اختر جی وسیم اختر وسیم اختر بھائی تاسو موږ په بیس سایډ نه راغلی چوکی ممریز نو دا نن چې دې نو نن چوکی ممریز او جی پبو سټیشن سره جی چوکی ممریز ها پبو سټیشن سره چوکی ممریز چې نو هغه دا او دوی دلته راغلی دي کوربا ریسټورنټ باندې کار نه ته تاسو نه پښتنه کوم چې څنګه تاسو به سوای یاره سر جی لکه صفه وینا هو دا لکه موږ ډیر هوټل ته لاړ شو راشو کنه صحیح لکه دلته چې کوم د ناشتي سیستم دی لکه دای چې کوم سټاف دی زبردست بس مړه خبره به کینشته صحیح او خوراک بیا بس اعلی صحیح او دا لائټینګ او دا ماحول بارک به سوای جی ډیر زبردست مطلب اسیم دا جون سیستم دا سره روان دی چې هر تړې لکه خپل تکلیفاتونه دا نسلمنت او دا ټیمی ځر دراشي ریفریشمنت وشینو صحیح زبردست هغه زبردست ویو جوړ کړی مننه هغه خلک وای کنه چې مهنګای دا داسې دی واغه سینو لل تک چې راشي نو هغه مهنګای بندنه لګی یې راشي کنه یاره کریستیانو باندې کنه مهنګای نشتا نشتا ځکه چې مړان زوستا تاسو په پلار سم روټل راځي ټوله ډکه بیا چار دی کی زم پکې نشتا او دام خډکته مزیدار مهنګای نشتا نه نه غپ ته سي غپ ته کنه مکمل مننه او د دې رور مسلم دی زما زورا زور بای جی. تاسو باندې کوربا ریسټورنټ څنګه ولګیدو خشتا را باندې ولګیدو خوشاله یی خما پښتنه بسیم مې تاسو نه بومکم جی چې دا دعوت د چا د طرف نه دی یاره فلال خو زموږ یو مرګره دی زور خان زور خان نو چار دی خیله کدا پراپرټی ډیلر دی صحیح او نو لګی دا سس غټ ډیل شوی ها بس لازم خبره ده صحیح لکه دا نه صحیح دی کنه چار دی خیله که مزدوري مزدوري وشي نو صحیح صحیح یار دوست باندې سیستم من نو زور بای مدد چا اشاره وکړه چې دې دی طرف نه زکه ما دې پښتنه وکړه بالکل نو سر نن خو دعوت دستا سو طرف نه بیا تاسو ماشاءالله خوشاله مونږ ګاډي غشتي یو د یو ما ها دوه غشتي ها دمه جله غشتي ماما خوشاله کې ماما کې په دې مارګور پروګرام کړی دوه ځله ها خو دې زی وادي پروګرام مختبر سره نیمه زه سره بالکل نیمه ما صحیح اور اسی ما ته دا چې کړي لزر راځي اته زره بازار کوم دوه تر تقریبا ها دا موبایل خپل دوکان دی ها اور اسی دا غریب دی د مې ځان سره راوځان مو سره شریک کو ها صحیح نو تاسو خو بیا زیات شریک شوي کنه نو دا چې کنه ته کړي نشته کنه ما نه کټه وړ پکې نشته کنه ها امر خپل ډرا کړي دی صحیح دا لور شو به دې خبرې ما کړو ها کوربا ریسټورنټ باندې کې بسوي چې تاسو نور خلک دیم د غسل تر راشي او ها بالکل دی راشي دل تر راځي ټول پارٹی راځي دا سي مرګري وي چا واده کړی راځي خوشاله کی چا نو سه پروگرام کړی چا سودا مو دا کړی چا کور غشه سوک جمعه په جمعه لکدا سلیبریشن چې سوک کیدل راځي بدل تر راځي صحیح ده مننه جی مننه زور بھائی او د دې رول مې سنوم دي زمانوم جی عرفان دي عرفان بھائی او جی
کوربا ریسٹورنٹ خدا سے دے چھ بزیم پے ضلع نو شہر کے داس ریسٹورنٹ بل نشتا صحیح او دا خو شیٹول فلاپ کا بس آو خوشالی تا سو خ مزیدار آو خ مزیدار خلق تے بسوی جا کوئی دل تراشی یار را دی شی خلق تراشی کم از کم یو زل دراشی صحیح آو دا زید گوری ماحول دی گوری سٹاف تی گوری صحیح آو نو سڑے وسر لک فریش شی صحیح مہربانی جزاک اللہ دی طرف تا بوم دا سزو او ددی ملګرو نه بوم پختنه کو دی چې پاغو باندې کور باندې فرانس څنګه ولګی نه السلام علیکم وعلیکم السلام رور مسلم دی درویش او درویش اسنګ پتا سو کور باندې سونو لګی ډیر خراب باندې لګی دو صدا سه خاص خبره پتا سو باندې خدای هو لګی نه چاغه نور ریسټورانټ کې نشته لکه انجویمنٹ ماحول ډیر مزیدار دی صحیح او ماحول خف کلین دی صحیح لکه خلک هم بغیر راضی صحیح او او لائٹنگ بارے کے بس وائی لائٹنگ بارے کے مزیدار لائٹنگ دے خلا لگی گنا او انجوائمنٹ وعدہ ما دے خاری دس لگی جو وعدہ دے او دا چھا دا پتہ نہیں تھا من نہ جی او دے رول میں سنوں دے جی زمانہ فاروق عبداللہ دے فاروق عبداللہ تا سب سوائی جی چکور میں سن دے ملگری را شیو کنا جی زو خوم لگا چیو انسان وی زو کوالٹی خورا کم کنا یادہ سے ماحول چا ز انجوائے کما نو داس زی درات لگ پکاری ز کچ پروگرامو نہ الگ نیر نہ سبا زیاد نہ گئی گنا نو لگ سے زیم پکاری ہو پکاری اور قربا دا کوالٹی نوم دے فوڈ کوالٹی ډیر زبردست نه ماحول هم ډیر زبردست دی مننه خوشاله اوسه تھینک یو او د دې رول میسنون دے زمانو محمد علی ها جی نو تاسو به سوي چې قربا سنتر کا سوکرا جن ولې دی راځي صدا څه خاص خبر یاره سہولت ډیر خره د گاډي موټر محمد ادار سیستم دی چې ناش پاسی محمد ادار سیستم دی مونږ روټل کې خو ولاړ چرته لګ یو شهر کړو بل شه دل تکار سیستم ډیر زیات دی او د ناش ته پاسه ډیر زم دی نور ار یو شی زی ټیک دی صحیح ها جی مننه تھینک یو جزاک اللہ خیر تاسو جی انجوائے کئ دا خپل خوراک او دغه سره سره هغه ملګری سره بیزی چې دینو اغم دی او بیا هغه هم کئ نو ان شاء الله بیا به تاسو سره ملاقات کیږي او یقینا دلته کې چنن کم ملګرو سره دوستانو سره وخت ساتي دینو هغه تیر شو دغه سره خبره تر او شولا غپ شپ دینو هغه ولګیدلو د ریسټورانټ باره کې فیډ بیک چې دینو هغه ما واغسلو هغه ډیر زیات هم ولګیدو او بیا دغه سره سره چې دین دې چې کم خوراکونه او نه دغه هغه مونږ هم انجوای کو او زموږ راغلی ملمنو ملګرو نه چې پتنو کا اغو يم ان شاء الله کجوند وفا او کتاب سره بیا ملاقات کې خپل ډیر زیات خل ساتي خپل دواګانو خپل خبر خپل میتنی کوم غیا ساتي پتلو تلو کې بعد داوې مې کترو سپورت تاسو کور بار ریسټورانټ وزټ کړه نه تاسو دلته راتللې شي مین جی ٹی روډ نیر پولیس لائن نو شهر کې دا ریسټورانټ دی او کوربا څنګه خپل وینا کوي چې کوربا کور د ملمنو دلته راشي او دلته کې د دې خې ملمستې نه خوراکونه پن واخلې پلوې لامس فارم پاکستان زندہ باد دلا فارم